Pakistan Pashto learning channel, again with another informative video of Excel SumProduct function. SumProduct function تاسو ته یو سمارټ طریقې سره ریزلټ درکې او اسانتیا سره تاسو ته تاسو په کار کې تاسو چې کوم ایکسل ورکینګي هغه کې په اسانتیا سره تاسو ته ریزلټ درکې. لکه څنګه دا یو ډیټا ده، دا سپوز پروډکټس دي، دا د کوانټیټي ده او دا پرایس دی. موږ دا وایو چې را د دې ټوټل موږ څنګه وباسو، لاول به ملټیپلای کوو بیا به سم کوو. سی فار ایگزامپل زه ایکوال ساين وایم کوانټیټي ملټیپلای بای پرایس او زه انټر کوم. د دې ملټیپلیکیشن شو. دا نور پروډکټس هم ګورم نو زه به دا یا ډریګ کوم یا به دا ډبل کلیک کوم نو ماته به ریزلټ راشي. دلته کې بیا زه ګورم زه هم چې اوس دا هم ماته سم شي، د دې ټوټل هم ماته راشي. بیا به ایکوال ساين اخلم، بیا به سم فنکشن یوز کوم. سم فنکشن چې یوز کوم نو زه به دوباره سلیکشن دا واخلم او دا به انټر کوم. دا ماته سم فنکشن راشي، ماته به ریزلټ راشي. خو دا یاد وساتئ چې که دلته کې موږ اوس وګورو که نه نو لاول ملټیپلیکیشن وکړو بیا هم سم وکړو او دا تاسو سره ډیټا زیاته وي سیوا وي نو موږ د سم پروډکټ فنکشن په مدد سره په هیلپ سره په اسانتیا سره دا ملټیپلیکیشن او دا سم رایستی شو. لکه څنګه تاسو دا اوس وګورئ که نه چې زه دلته کې ایکوال ساين واخلم، سم پروډکټ واخلم، دا سم پروډکټ دی، دا زه ډبل کلیک کوم. دې کې راځي سینټیکس کې وګورئ ارې 1 او بیا ارې 2 راځي. دا به زه ارې 1 واخلم، دا رینج دی زما، بیا به کوما واخلم او دا به ارې 2 یا رینج 2 ورته ویل کېږي هغه به واخلم او زه به انټر کوم. نو سیم هماغه ریزلټ یې ماته راکړه کوم چې دلته کې موږ لاول ملټیپلیکیشن وکړو بیا هم سم وکړو نو دغه ریزلټ ماته راغی. او دلته کې صرف د سم پروډکټ په ذریعه باندې دا زه F2 کوم، تاسو وګورئ که نه د سم پروډکټ فنکشن په مدد سره لاول پروډکټ وکړي، لاول ملټیپلیکیشن وکړي او بیا راته سم راکړي. نو که تاسو سره ډیټا زیاته وي، تاسو سره مطلب هغه وخت کمی هم وي داسې چې لکه مطلب وخت پرې لږ ولګي، سمارټ طریقې سره تاسو ته ډیسیشن درکړي، تاسو ته ریزلټ درکړي، نو تاسو به بیا ډیسیشن میکینګ دلته داخله چې سم پروډکټ یوز کړئ. نو دا د سم پروډکټ هغه میجیک دی، دا د هغې هغه ریزلټ دی چې تاسو له کویکلی ریسپانس درکړي. دلته موږ لاول ملټیپلیکیشن وکړو بیا هم سم وکړو او دلته کې موږ سمپل فرست ارې سیکنډ ارې هم واخیستله، سم پروډکټ هم یوز کړو او انټر هم کړو نو موږ ته یې ریزلټ راکړو. دا سم پروډکټ فنکشن تاسو ته موږ داسې ډسکس کړو چې په اسانتیا سره به تاسو ته خپل ریزلټ درکړي. ایمار پاکستان پښتو لرننګ چینل دا ویژن دی چې تاسو سره معلوماتي ویډیوز شیر کړي چې تاسو ترې نه زده کړه وکړئ. زده کړه هغه زده کړه ده چې د نورو سره شیر شي، نور ترې نه هم زده کړه وکړي. نو تاسو دا شیر کړئ د نورو سره هم چې هغوی دې هم زده کړه وکړي. ډېره مننه. ښاد او آباد اوسئ. د لوی الله په امان. السلام علیکم.